نن د پاکستان خلق د بلقیس مثال ورکی چې بلقیس د سلیمان علیہ السلام په زمانه کې خزوا او باچا شوی وا. نو لا محاله خزا باچا جوړی دیش. تمره دروغ نن د دنیا د لالچ د پاره ته د سلیمان باندې دروغ وای. سلیمان علیہ السلام دا خبره خو نه یاده چې هدهد مارغه ورته راغې او سلیمان علیہ السلام د دې سړی نه ونیوو چې چرته تلی وی لالوم دی. هغې ورته ویل یو سلیمانه ویښته مې پرېږده، زړه دې راته وران کو، د هغه ورځې نه ویرېږه چې په کومه ورځ به تم خدای ته پېښې. د شهر سبا خبر مې درته راوړی دی. شهر سبا کې یو ښځه ده، بلقیس نامه یې ده، ولها عرش عظیم. قرآن کې دا قصه راځي، ولها عرش عظیم، یو بهترین تخت دی په هغې ناست دی. او د دې بلقیس لاندې دولس جرنیلان دي، او هر یو جرنیل لاندې یو لک جنگی فوج دی. سلیمان علیہ السلام ویل خا دنو زما یو دعوت یو صدی خزی تا. سلیمان علیہ السلام چٹائی لکی، انہو من سلیمان، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ تعالو علی و اتونی مسلمین. گورا د سلیمان دا خبر خو نه یاده، د بلقیس دا خبر خو نه یاده چې سلیمان اول دعوت بلقیس ته د څه شي ورکړی. اول انه من سلیمان، بسم الله الرحمن الرحیم، الله تعالو علی و اتونی مسلمین. انه من سلیمان یعنی از طرف سلیمان. بسم الله الرحمن الرحیم، شروع کوم په نامه د خدای چې بخون کې او مهربان. او بلقیس په خپل زور بناز نه کوي، په جنگی جرنیلانو او فوجیانو بناز نه کوي، زه حکم در کوم چې راشه او مسلمان شه. حکم در کوم. د هدهد مارغه په غاړه کې دا چټای واچوله او هغه پاوا یوړه. کم خلق چې د خدای شي اغي ته بیا د ډاکخانو د چټي رسان ضرورت نه وي. مارغان د اغي بیا پوسمنی کوي. حیران شو. جرنیلان یې راوغوښته چې دا چټي راغلی ده د سلیمان علیه السلام نه، څه چل وکړو؟ جرنیلان ورته جنگ کوو ورسره، څه چې د جرنیل طبیعت وي جنگ کوو. هغې ورته ویل نه، جنگ نه کوو، توفه ورلیږو. که صرف ملایی او په توفه به چپ شي، که ملایی چپ به شي، که پیغمبری نو بغیر د اسلام نه به په بل شي ناراضي کیږي. توفه چې ورله سلیمان علیہ السلام واپس کرا، ما چې سویلی هغه بکئی، واتونی مسلمین
راضی به مسلمانی کی با نو بلقیس خپل را روانه شو. سلیمان علیہ السلام ورته دائیں بائیں پیریان او دیوانو درولی ہو یو علا عظیم الشان استقبال والا ہو او په تخت زای والا پریخو کیناستا چه کیناستا اس قرآن وی چه دی بلقیس سووی دیوی قالت ربی انی ظلمت نفسی واسلمت مع سليمان لله رب العالمين خدایا ما دومره مده چې د نور عبادت کړو نو ما په ځان ظلم کړو واسلمت مع سليمان لله رب العالم اوس می په سليمان عليه السلام اسلام راوړو ایمان می په راوړو خو خدای پاک وی چې ور سره دام وی چې دی یاره نه دا نه چې سليمان نه یاره دم زم بادشاہ ما دا اسلام می ولی راوړو لله رب العالمين خاص ده خدای ده پارا سليمان عليه السلام دا په نکاح بیا واغستا اوس دا چرته ثابت نه ده چې د سليمان عليه السلام نه رستو بلقیس چې ده دا بیا بادشاه شوی و دا چرته نشته.